په دې موضوع باندې په کابل سټوډیو کې د دفاع وزارت د وین جنرال صاحب دولت وزیر چې مخکې راسره نظر اخلو. وزیر صاحب خدای دې کې دا زلزما غږ او پښتنې واوري او ستاسې غږ منګه واورو. پښتنه مې دا واغه اوله چې ستاسو په نظر یعنی د افغانستان د دولت په نظر امریکا څه کولی شي اصلا چې د پاکستان د ترګرو د ملاتړ نه لاس واخلي؟ تاسو ګوره تاسو ته لومړی سلام وړاندې کوم. د امریکا متحده ایالات او ورسره نور نړیواله ټولنه د دې توان لري چې په افغانستان کې د جګړې ته د پای ټکی کیږدي، ځکه هغه یو څو لارې موجودې دي. لومړی دا دی چې هغه حلقات یا هغه استخباراتي حلقات چې د تروریستانو سره او د روسي ډلو سره مرسته کوي په هغو فشار وارد کړي چې د دې حمایت او ملاتړ نه لاس واخلي تر څو په افغانستان کې جګړه پای ته ورسیږي. دویمه دا ده چې د افغانستان د وسلوال پوځ سره د افغانستان د حکومت او دولت سره د زړه له کومې مرستې وشي تر څو موږ وکولی شو هم په نظامي ډګر کې او هم د سولې لپاره او هم هغه حلقات چې دوی سره مرسته کوي په هغوی باندې لازم فشار د دې باعث شي چې په افغانستان کې جګړه پای ته ورسیږي. موږ ټول وخت د دې په هکله پیشنهادونه کړي دي، اسناد مو وړاندې کړي دي. جنرال صاحب، ټولنې ته مو دا پیشنهاد کړی. جنرال صاحب، وزیر آیا د افغانستان دولت امریکا په دې قانې کړی دا چې پاکستان په څه ډول د ترګرو حمایت او همکاري ورسره کوي؟ تاسو وګورئ دې کې هیڅ شک نشته دی. دا ټولې نړۍ ته معلومه ده د افغانستان حکومت د امریکا د متحده ایالاتو د ټولو مسؤلینو سره دا خبرې کړې دي، حتی د ناتو غړو هیوادونو سره په دې حکله باندې غږېدلی دی چې د تروریستانو مرکزونه د خط نه هغې خواته دي، هغه په افغانستان کې نه دي. دلته د شلو نه زیات تروریستي ډلې په افغانستان کې چې جګړه کوي هغه ټول تمویلیږي، تجهیز کیږي، ملاتړ ورسره کیږي، تمویلیږي او استخباراتي حلقات چې هغوی سره مرسته کوي او د هغو مرکزونه په پاکستان کې دي. تاسو وګورئ د کوټې شورا، د پېښور شورا، د ایرانشاه شورا، د حقانی ډلې او نور تروریستي ډلې، د لشکري جنگوي، لشکري طایبه، جیش محمد، پاکستانی طالبان او نور تروریستي ډلې، دا ټولې په پاکستان کې دي. د هغې ځنه حمایه کېږي افغانستان ته راځي. نو که چیرې د امریکا متحده ایالات او د ناتو غړو هیوادونه او نور هغه هیوادونه چې د تروریزم سره په جګړه کې غواړي چې مرسته وکړي په دوی باندې فشار وارد کړي چې د دې ملاتړ نه لاس واخلي، نو زه تاسو ته باور درکوم چې په افغانستان کې جګړه پای ته رسیږي. وزیر صاحب، که چیرته امریکا ستاسو په خوخه یعنی د افغانستان د دولت په خوخه په پاکستان فشار را نه وړي، د افغانستان د دولت تګلاره به څه وي؟ یعنی ستاسو په وینا باندې افغانستان به هیڅکله بې امن نه شي؟ ګوره منګه خو ډیره عالی ځلی کو، تاسو وګورئ چې 2014 کال کې ټول بهرنیان د افغانستان نه ووتل. زمونږ وسلوال پوز په ډیره میړانه د هیواد نه دفاع وکړه او خپل هیواد یې وساتلو. د تروریستان والی ځلی داوی چې د افغانستان جغرافیه ته تغییر ورکړي، افغانستان کې 9 ولایتونه ونیسي، 17 ولسوالۍ ونیسي، 2 شهراوي بندې کړي، دلته دوی جغرافي تغییر غوښته. مګر د افغانستان وسلوال پوز په ډیره میړانه مستقلانه دفاع کړي او دې دفاع ته ادامه ورکړي. تاسو پوهیږئ چې د افغانستان خلکو باندې خپل هیواد ګران دی. که چیرې نړیوال دې مسلې ته بالاخره متوجه نشي، د افغانستان خلک د دې توان لري چې لکه پخوا چې نورو ترهګرو ته ماته ورکړې ده او یرغلګرو ته ماته ورکړې ده، بالاخره د افغانستان خلک مجبوریږي چې ټول لاس په کار شي او د دې لپاره ملا وتړي تر څو چې هغه حلقات چې هغه زموږ په هیواد کې جګړې ته لمن وهي د هغوی مخه ونیسي. نو ښه به دا وي چې نړیواله ټولنه د افغانستان خلکو سره مرسته وکړي تر څو دا جګړه پای ته ورسیږي. جنرال صاحب، وزیری چون تاسو سټوډیو ته تشریف راوړی دی، بل اړخ کې ستاسو نظر اخلو. د افغانستان د دفاع وزارت د ایران د خوانه د طالبانو د حمایت او تمویل د راپورونو په اړه باندې څه نظر لري؟ ګورئ زه تاسو ته ووایم چې هر هغه هیواد چې د تروریستانو سره مرسته کوي، معنا دا ده چې دوی د خپل هیواد د خلکو سره خیانت کوي، اشتباه کوي. یوازینۍ لاره دا ده چې هر هغه هیواد چې غواړي د تروریستانو سره مبارزه وکړي، قانوني او برحق لاره دا ده چې د افغانستان د قانوني دولت سره مرسته وکړي، زموږ د وسلوال پوځ سره مرسته وکړي تر څو چې موږ تروریستان وټکوو. که کوم هیواد چې تاسو یې نوم واخیستو او یا نور هیوادونه په دې معنا باندې چې د دوی د تروریستانو سره مرسته وکړي او دوی به په امن کې پاتې شي، دا اشتباه کوي، اشتباه کوي او اشتباه. یوه ورځ به وګوري چې دا ټول به د دوی په ضد وي. مونږ که په دې دقیق اسناد هدف مې دا دی چې تاسو داسې شواهد لري یا دا راپورونه تاییدوي چې ایران یا د روسیې په همکارۍ طالبانو سره حمایت کیږي چې د نظام خلاف
یعنی ستاسو خلاف و جنگیږي. ګوره تاسو د فرانه د قندوز نه د نورو ولایتونو نه به تاسو ما اوریدلی وي چې اکثره مسؤولین به دا خبرې کوي چې ایران او ځینې نور حلقات دي چې د مخالفینو سره مرستې کوي، خو زموږ دولت زموږ وسلوال پوځ په دې باندې جدي کار کوي. که چیرې دقیق شواهد پیدا کړي د دې په هکله باندې زموږ بهرنیو چارو وزارت به په هماغه ورځ خپله پالیسي اعلان کړي. کور ودان، یعنې تر اوسه تاسو داسې دقیق شواهد نه لرئ په دې اړه چې ایران د طالبانو سره کومک کوي؟ مننه جنرال صاحب، وزیر ډیر تشکر کوم تاسو نه چې ډیر مصروف وخت کې تاسو د امریکا غږ بلنه ومنله او د کابل سټوډیو ته تشریف راوړ. کورم ودان.